موږ چې خیراتونه کوو، صدقات ورکوو او زکاتونه ورکوو، راشن تقسیمو، آیا دې کې اخلاص شته او کو نشته؟ د اخلاص مبارکي به تاسو ته صرف د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ یو واقع بیان کما چې څوک زکاتونه ورکوي، څوک راشن تقسیموي، او یو سرمونږه سلپیان یا لویا ویډیوګانې کوو، نو بای کو مخلوق ته خود نه ده چې بای تاسو هم داسې کار کوئ. صحیح ده، څنګه چې مونږ کار کوو، او کنه دا بل خبره د جنو بیا ډیر نقصان خبره ده. ها، نو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ خپل دور خلافت دی، دا حکومت دی، هغه یو لیست برابر کړی دی لیست، او په هغه کې چې څومره کونډې دي، څومره یتیمانان دي، څومره محتاج خلک ته، او د ضرورت قابل خلک ته، هغه نمونه لیکلي دي. او هغوی له بیا څه چل کړی، هغوی له بیا خادمان ورکړي، هغوی له بیا ته به د دې خدمت کې، ته به د دې خدمت کې، ته به دا کې، ته به هغه کې. یوه زنانه وه کونډه، هغې ته څه لیکلي نو، او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه کاپی داسې راواغیستله، او چې وی کتل چې دې ته ابوبکر ته اوس لیکل نه دي کړي دا ولې، او چې د دې خدمت څوک کوي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې د دې خدمت پز کومه، نو عمر رضی الله تعالی عنہ چې لاړې او ور چې کله وټکو، ټک ټک ټک، څوکې مورې وای پنیوک چې ستاسو د کور خدمت وکم، ستاسو منډه ترړ وم، ستاسو منګی ډکم اوبه راوړم. او بوډې ورته وای څوک راغلی دي، کړی دي ځا، ستاسو ضرورت نشته. بیا سټیم پس بیا ورغلې دی، بیا ټک ټک ټک، مورې یا بھائی ور کولاو کا، څه ضرورت یې ستاسو پوره کما، وای څوک راغلی دي او خدمت زمون کړی دی. عمر صاحب وای چې دا څوک دی چې راځي او د دې ښځې خدمت کوي. عمر رضی الله عنه ورته کیناست سیټ ته، شپه پخه شوه، شپه پخه شوه، یو کس را روان دی خپیال به خپی، او مخې پټ کړی دی، او ډېر په قلاره قلاره قدمونه اخلي او را روان دی. ورې واله ټک ټک، ابۍ مورې ور کولاو کا، ورې کولاو کړی دی. د ابۍ چې کوم کارونو هغه ټولې کړي دي، او منګی راډه کړي دي ورلا، او کوم صفائی چې ور ټولې صفایانې ورلا کړي دي. اوس عمر رضی الله تعالی عنہ ناست دی، او هغه ګوري چې دا څوک دی. نو کله چې هغه کس وتو کنه، ځان یې پټ کړی و، چونکې کس چې وتو، نو عمر رضی الله تعالی عنہ له په دې ګلاس کې خوده ودرېګا، څوکې لاس درا چوم ګوره ځان را تو خایا. هغه چې کله مخ کولاو کړی کنه، نو هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین عمر صاحب ته وایي، جناب په دې شپه کې تر روانې، او دا مخ دې ولې پټ کړی دی، او دا پیزار دې ولې وستې دی، او دومره په خاموشۍ ته ولې را روانې؟ دا هغه ورته عمر وایي، مخ مې په دې پټ کړی چې څوک مې ونه پیژني، الله اکبر، او دا پیزار مې په دې ایسته دی چې د خپو کشار مې څوک وانه اوري، او په دې قلاره قلاره ذکر روانې ما چې چا ته پته ونه لګي چې د دې زنانه خدمت څوک کوي. الله اکبر کبیره. زمون امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کله وفات شو کنه، نو سل کورونه راووتل، سل کورونه چې د امام سه په مدد هغه روان، خو چا ته پته نه لګیدا. ګوره من جاء بالحسنه فلو عشر امثالها، بای چا ځان سره نیکی راوړه، ګوره نیکی کول نه دی. نو غرض مې دا دی مونږ چې څومره هم راشنې تقسیمو، او څومره هم مونږه زه ګوره اعتراض نه کوم، خزه عامه خبره به زه کومه، نو چې څومره مونږه دا خبره ترې کوو، ګوره اخلاص کو مونږ کینی، نو ګوره دا عمل به بیا د پکړ سبب سازي. ښه، ولی حدیث مبارکو کې راځي، قیامت کې به الله فرما فرشتې به وایي، الله دا خو ډکې عمل نامې دي، په دې کې خو ډېرې خبرې اترې دي. الله به فرمایي، وایرته وایي چې د چا دپاره یې کړي، د هغه نه دې واخلي،
الله اکبر نو بیا بل ته ټول نفسي نفسي دی جی الته بیا مونږ نه چانالو نو غرض می دار سمره چ مونږ نیک اعمال کو ګوره چې اخلاص پکې خا صدقه داسې کو چې بل لاس ته هم خبر نشي صحیح دی انشاء الله دې خبرو مونږ اهتمام وکړو.